Nagle noch Pulle in den Hafen Anusto, Wastoma, Nasir Lupeta, Gerasche, Primo Kimona, Vassara, und Bodri Habaruki, Nasir Han Lupeta. زما په سر باندې پکې په دغه باندې لاړو دا په سر سر باندې دوه تر هغه سره لاړو اوس یې چا د سټن لوګو دی دوه نه ور دي کمې خاني د مین زراله تر منبر لاړو په خپله خاوره د خپل ځان تپوس کولی نه شم په خپله خاوره د خپل ځان تپوس کولی نه شم مشران دای دا پروگرام ارینج کړی نو دای ته د ټول کومي داډ ورکوم ادا مخ پر ورو نن سبا د دې ماحول کې چې چا ته پیرا زمون د پښتنو سیرت کم دې والا پدانګ شي ویلا په بهر دی جام باندې خاص ارداف پروگرامونه چې هغه کې مونږ د خپل کلتور د خپل ژبې پالنه کوو او داد ځوانان را پاتی ولن سبا دور کې داد ځوانان را پاتی او داد پرورونه ارینج کړي نو دا دې موږ ټول په کار دي دې لږه صحیح طریقه باندې موږ مرسته وکړو وجه لارا چې نن سبا زمون تیرا دې کول شوی را چې دا د شرګر دي دې تعلیم سره دې کلام سره مینې نه ساتي نو موږ دا پروګرامونه چې کوم دي کتر داد پرورونه ارینج کړو نو موږ به هر قوم ته پورو خلکو ته پیغام ورکو چې پښتون چې کوم دی دی د کلام د تعلیم په دې باندې مین دی او داسې پروګرامونه چې ارینج کېږي نو چې کوم وینه زمونږ تویږي کومه وینه چې زمونږ تویږي عباس زمونږ تویږي پښتون لګي بل پښتون وجدي چا چاپېره نو دغه وینه چې مونږ راوالو او دغه وینه چې کوم دی مونږ د کلام یا په پیر یا د کلام دغه وینه چې کوم دی پای په دوات کې واچو او پای باندې لیکل ورکو د امن لیکل ورکو نو دغه پیغام به کوم دی زموږ ټولې دنیا ته ورسي نو په دې اخیری کې زه یو نظم وایم اخیری لري یو دوه خبره یو خدای یو دا خبره کوم دی باچاخان به وایي چې را خپل ثقافت خپل ژبه چې خپل ژبه پرې خدا تبا شو خپل ثقافت چې خپل خدا هغه روک شو زموږ لوبې په کار دي زموږ کوي خواږي نومرو کوم خواږه ټیکي زموږ غاله موږ مور ته بیبي وي مور به مته دادی به مته کاکا جی به مته آګه څنګه څنګه مرور روپیږي نو ډېر ډېر او چا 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 او پا پا لري آګه انګریزان ته یې نسل پکې یو آګه دا په تر لګي یو پالو کوم زمام دې کښې پولیس دا خاص دی چې آګه نمونه چې کوم زمون خواږه نمونه او پښتو نمونه آګه دوباره بیا ستارت دی پردي ونو څه مګر دی او یو صرف یو نظم وام جنگ بایلو شي جنگ په مینه خلې جنگ بایلوشی جنگ په مینه خره جنگ په ټوپک مکوي جنگ په هنر کی جنگ په نفرت مکوي جنگ په نظر کی جنگ سب بدرنگ بوټه جنگ سب بدرنگ بوټه تک جنگ سب بیننگ ټکه جنگ سب بدرنگ بوټه جنگ سب بیننگ ټکه جنگ په خیبر مکوي جنگ په ګذر خره جنگ په پردو مکوي جنگ په پښتو مکوي جنگ په سړو مکوي جنگ په مدو مکوي جنگ په روزګار مکوي جنگ په تلوار مکوي جنگ په کتاب پکار دے جنگ په کتاب پکار دے جنگ په جناب پکار دے جنگ بایلوشی جنگ په مینا خلی